بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملګرو زم زمرد بنری پروگرام دی میډل ایسټ لاونج او زما سره خوا کې چې ناست ده هغه د انمول اسلم کو خپل نوم ته یادی. بالکل سر ولې نه دوس خاطر بیخی یاد. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. په خیر علی جره. خیر سر. څنګه تاسو؟ ټیک ټاک برابر خیریت ته. الحمدلله سر. متانند کلر څنګه د دې چوایس تاسو کړه چې ماشاءالله ډېر ښه کلر دی. ثانک یو سر. سر دا کلر اکچلی زما خوخ نه دی. ما دا ورکوټ اختر کې اغسته. خوس راته سستی کې دا چل ماری کلاو کم جامې رو باسم نو ما ویل پسند دا بابا مطلب ته کتون غو ته وای چې دا سورا خاسته ر دام لا زمانه دی خو نه سر زمانه ده ډیر چوزین سر کلرز کې اور د جامو هغه حساب کې ها ها نو چرته سواد تلی دلې کنا او سر ملم فیسبوک کې نو نه ملم جبا ته تل ما غلا تاسو دل ته پته لګی چې ملم جبا سواد کې سواد کې دا ها نو مینوالو میډل ایسټ لاونج شروع شو او د دوبای په ټایم دا 2 بجو پر د پاکستان په ټایم دا 9 بجو پر با زمنګ او تاسو ملګرتیا او زمنګ سره د کابل د خایسته هار خایسته زلمه او قربم د پروګرامونو قربم دی سنگرم دی میوزیشنم دی بیا ډیر خین انسانم دی کنا نو کې سریان ته په خیر علی په خیر علی کیسه ټیک ټاک برابر خیر علی په خیر کیسه ډیر مننه سلامات اوسه نن تاسو پستای د تر پستای کلر وای دیر خپل کلام ډیر مننه سر خپل دې منه ډګ ډګ سلامونه تاسو ټول هیوادوالو پښتنو ته وړاندې کوم خدای وکړي چې هر چیرته یاستي خوشاله او سوکاله خپل کورنۍ سره پاتې شي او همدغه سي زمرد سر نن تاسو هم ډیر خاصه ښکارې ده سي افغاني کالی دي نو افغاني کالی دي کابل کې همدغه چې شلوار کمیس او تور وسکا ما پلار هم همدغه سي نو تاسو ته هم خراغله سو خوشاله چې نن خبرونه کیسته سر تر تاسو ته تلې کنه تلې سوات سر دل غواړی ډیر غواړی سړک ډیر مزدار دی مطلب دا چې موټر وی جوړ کړي بالکل او دا د جنیم په ډیګه کې کسیټ کې ځای نو ډیګه کې ودا کې نو اول اول زما یعنی دا څه شوق نو لیکن کله چې دوی خپل خپل خلک مو ولید زما زړه د تراله شي دا صرف د سوات خلک لیدل د خاص سوات کولا دي دا ورونه حتی وګورم اتمن دا غزای اوبه او دا غزای کوم موسم دی چې استدی ولې خلګ هم خایسته خایسته تاسو یوازې د افغانانو چې زموږ میوه خایسته دي او سواد تراشه تر سواد مڼې وګوره د سواد ته املوک وګوره او د سواد شلتالان وګوره بالکل چې ته بیا تباسې په کابل کې برید تا وه ته زموږ سواد دغه ته وګوره ها نو که ستاته خو پاتې ځکه چې دا انمول چې ماشاءالله دا اوس لګ ډیره فاست روانه ده نو نن زموږ پروګرام چې د خیر سره خیبر میډل ایسټ پسکرین باندې هو تاسو ګوره خدای وخت کې د ای وی ټی خیبر فیسبوک پیج چې پاغه باندې هم دا پروګرام لایو روانه دی ژوندۍ خبرونه آلته هم روانه ده زمونږ هغه ورونه چې کم ټلویزیون نه ګوري بهاري فیسبوک هر سړی ګوري فیسبوک هر اوبویسلی اجازه ګوري کنه ټول ګوري نو مطلب دا دی چې فیسبوک باندې هم د ای وی ټی خیبر په فیسبوک پانه باندې هم زمو خبرونه لایو روانه ده نمبر یې موږ ته پسکین دواړه روانه ده کومنت کولای شي سره غینه به زه دلته کوم بالکل په فیسبوک په تاسو کومنت کوي او انمول به دغه لایو تاسو ته جواب درکړي نو اوس په موږ لاړو شو مل منی طرف ته بالکل سر ډیر زیات ویډیو کو تاسو تاسو ته دغه د سواتیان نو سره ستاره ډیر اوس مینا چګوري سواته جنې تارا دا تاسو همیشه د سه خسته خسته جنې کې نه راولي کنه ته زه ورته لګ هغه شوم چې ټول خسته دي زه ورته هغه شوم چې دا خو د سه خسته ده سنگر خبره ده ته دی اردو اخوا دی خو اوس زه د خپل ملمنه کتون کو سواد بار بار زه مچ د سواد خلکم ډیر درانه پښتانه او ملمدوس خلک ته ملمدوس خلک ته خو خلک ته او همدغه شان الله پاک سواد ته خپل ور کړی دا غي غرونه وس خو ته موټر وی جوړ دی او ډیر پاسانه باندې تاسو تلې شي او بیا کملم جبې ته لاړ لګا نا او دا خیبر والا د سری دی پاس ته پری دی ملم جب چې لیفټ کې چلاو او لیفټ والا ته چې دا اوس بند کنا وخت دی پری دا خاله ته زناسته نیم بیا زر ما ته پته نو بلګرو سواد زبر بار بار دایم چې د سواد خاور چې ډیر زرخیزه او ډیر خو نرمندان چې دی هغه زمنګ د خیبر پښتونخوا نه بلکې پورا دنیا ته پاکستان کې تاسو ګوي ډیر خو نرمندان ورکړي زمون په تیرو پروګرامونو کې د ودری سنگرانی او زما سواتی راغلی او ګلاله راغلی او یو بل هم بس زما سواتی ګلاله او سواد نه سر سنگري دوی راغلی نو زمونږ سره نن چې دا خوشبو اقبال تمون بلنه وکړه د مخکیم په خیبر ټلویزیون په پروګرام کې راغلی و ډېره خاصه سندره ویلو خوشبو په خیر علی په
بخير خوشبو ما شاء الله خستنه من دي خوشبو كريم ده خسته خوشبو په شان دي کالی دا کپڑے چې ما افغانانو ته کالی وای کپړو دا کنه کالیم ډیر او سر بالکل او د لایق زاده لایق سر به شاعری هم ما ترګه وي چې لکه خوشبو مل بدن چا پیریږي څنګه لمانه ولمانه هېرېږي یاره دا اوس نه نیمه خبر بر خل ډریس ډېر خلک زموږ د پښتنو روایتي شلوار کمیس او تور کلر او بیا دا کم کار چې په شو کنه بیا ور سره بنګړي هغه کار سره میچنګ کړی سره میچنګ کړی ډېر زبردست دا کړی دا په لاس جوړ کړی دی دا خونه د اسلام پور نه چې دا میرا د پلا راوړیو اقبال راوړیو او زیاو ښه کې دې شي هغه سلام پور نه راوړی تا ته څه پته لري کې دې شي هغه کله نه کله د کور نه پټ شي نو چې ته ګوري په سلام پور کې ناست کې دې شي خوشبو سرنګ یې خای ټیک ټاک شکر دې تاسو سره وخت بعد دوبۍ ته رالی زه سا دوه کاله پس دوبۍ ته رالی دوه کاله شو ځکه مخکې چې ته راغلی زموږ چینل باندې ناست وي ډېرې ښایسته سندرې دې ویلې وي که نه زه ډېر ټایم پس دوبۍ ته رالم ٹھیک تھا مطلب دی جنے تہ ہڈیر دعوتن اور کڑے زما مت اور کڑے گلالے مت اور کڑے دے گنا خدا خوزی نا بس دا درم زل شو کن اس پلا تو تم دعوت ور کر بالکل سر اس خوب سواد تا ہاں راش اس وقت دیر زت خست زے دے سر اگا درو جو سنمو بیگم ای بیگم ای وجه تو واقعا خاص رازم ها جت دعوت ور کی دا برازی بس بالکل ولی نراشی ہر ٹائم رات لے سی انشاءاللہ دار تو اے چے مطلب دبئی کې چې تاسو کلم وزیت کوئ کنه څومره ټایم سٹے کوئ څومره ټایم پاتې کیږئ دلته دلته خو اکثر یم میاشت پاتې شو یا دوه میاشتې پاتې شو درې دې سي پاتې کیږو بیا واپس بیا څو میاشتو بعد راځئ مطلب اوس تاسو دو لونګ گیپ واغستو دوه کاله او نور خو زر زر راځي زم نور کله خو سیب دی پلا ډیر زات لیټ شو ما اکثر دی سیرا شو روزي پوری دلته یو بیا لا شو بیا اختر نه پس راځي اختر شو ګټل نو سیو میاشه یا به یو میاشت دوه میاشتې یو زخه خبر ده نن په دې پروګرام کې به سندرې مندرې وایه که نه توبه دې کړې ده ولې به نه وایو ښه نو دا راته ووایه ستاسو خو ټوله کورنۍ ماشاءالله هنرمندان دي او ډېر ښه د ټول یو فیملی ده ټول یو دي سر مطلب دا دی چې جاوید شو اقبال شو او اقبل تره چې دی دغه د ګلالې پلار نه ناصر ناصر کنه دا ټول ښه هنرمندانو فیملی ده ډېر ښه خلک هم دی که اقبال دی که دغه دی جاوید دی که نه ناصر دی ټول ډېر ښه خلک دی هغه چې ته لاړه چې دا دی تا وګرځي ملم جبې ته دې بوځي او که چېرې ته یې تنګه کړې د بیرین سین خوا ته به بوسي وای د سین د کو ډیر مزدا د شان بوله د کور کی کړ اګا او ته په واه نو دا راته وای چې دا هم ستاس لک ټول خاندان دا ستاسو کسب د پیشه ده د سندري نو بدای دغه باندې کنه صدق یو کول لا د کال و د جنې ول والی ټلیفون شت کی کنه هلو سلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک دې موږ سره د کم زینا تاسو سره د سواد نه فضل الرحمن پیزاګټ او فضل الرحمن په خیر سرنګ خیر ټیک ټاک او خیر د مور شپ خیر ته ټیک ټاک ته دوه غن دوسه نو بس موږ خو یاره د سواد قاسم خایسته د الله پاک او ته ډیر حسن وکړي بیا ستاسو فیزاګټ چې دغه بیا ډیر زات خایسته دی او نن زمنګ سره چې کومه میلمانه د دام د سواد ته ها چې خوشبو پکې به نورم خسته شي ها خوشبو مرغلې دام د سواد ته نو بس تاسو او خاص سواد ټول خسته دي خلک هم خسته دي خلک ته نو دا انمول بسيطه دي خوشبو هغه د ترلونو وتم د غور کړي او زما او ګلالې دا د دیو ته مرکو نو مطلب دا چې کله درشي نو بیا فزاګټ کې به ته وګرځای نه سره خوا کې بیا فزاګټ کې بته ولا چکر وکړي بالکل به ګرځاو ها صحیح صحیح ولنا ټیک تا ته تاسو سره ډیره مزه وکړي د مور سره بس زبم راشم ان شاء الله نو ما ته به دعوت راکوي ته سړي نه سره تاسو ته دې دلته مو په ګرام کې د خیره نو ډیر بنا فضل الرحمن کال دی وکړو خدای وکړو څنګه چړم باندې کال موږ ته د سواد نه راغې د فزاګټ نه نو دا ډیره ښه خبره شوله او اوس په مطلب دا چې خوشبوم خوشاله شه کلی نه کول راځه انمول انمول ته سلام دی میمنې ته سلام ټول ته دعا سلام وعلیکم ډیر ډیر مننه ډیر مننه بس دا شان دا پروگرام ګوره ډیر خاصه سندره خوشبو راوړي دي کنه تیاری کړی دا هغه تاسو ته وړاندې کوم ډیر مننه جی ډیر مننه
نو دا وخت کې د ایویټي خیبر په فیسبوک پیج باندې هم پروگرام روان دی او یو کس رشید محمد وی ماشاءالله ډیر خوله پروگرام دی رشید محمد ډیر مننه رشید محمد همدا شان پروگرام غواړي که څوک دا وخت کې خیبر میډل ایسټ ټلوویژن تناستي التم کتل شي او که څوک بهر دی نو فیسبوک پیج چې کوم زمم د ایویټي خیبر ایویټي خیبر د خیبر میډل ایسټ مشر رور دی څوک کله ته مشر دی سر ډیر کاله مشر دی نو د ایویټي خیبر په فیسبوک په پیج باندې روان دی نو دا راته وایا خوشبو اقبال چې زیاتې دي کمې سندرې خوښي غزلې دې خوښي ولسی سندرې دې خوښي داسې ګرمې سندرې دې خوښي څه دې خوښي زما خو ټپې ډېرې زیاتې خوښي ټپې دې خوښي او جډې زیاتې خوښي نن به د مسافرو ټپې هم خوښي نن په پروګرام کې به راته ټپې هم وایي که نه ولې نه جي به قربان بلکل لازم به دا زه خبر ده نو ټپې ډېرې زیاتې خوښي یو کال ولې جی هلو السلام علیکم وعلیکم سلام دې څوک دې موږ سره د کوم ځای نه دا په دې نیواک نه خبرې کوم نیواک نه پنجاب نه پنجاب نه ها څنګه څه خبره کوي پروګرام تاسو خوښته غنا پنجاب نه ریکارډ کړی ډیر ښه خبره ده او مطلب دا دی چې څه خبره کول غواړي د پروګرام باره کې پروګرام باره کې څه خبره کول غواړي یا څه فرمایش دي خوشبو اقبال زموږ سره ناصر ډیر ښه سندرغاړي ده زموږ سره قیصریان ناسته او مطلب دا دی چې خبرې ډېرې زیاتې دا نه په واتس اپ کال او نتورک ایشوز دا څه خبرې نه کوي باندې ته د جنې نو اوس نو بالکل سر دې سولې ټپې دې سو ډېر زیات خو خای کنه نو څومره ټایم شو تاسو دې فیلډ کې او تاسو پهلا سندره کما یا ټپې وی یا خالي سونګ زما چې پهلا سندره واغ سونګ ها ها او جی او څومره ټایم شو مطلب څومره ټایم شو تاسو دې فیلډ کې زما دودرې کال مې د درې کالو شو نو پرسنلی تاسو اوس هم سونګ خوښوي یا ټپې مې ویلي دي مینځ مینځ کې ټپې مې ویلي دي خو ریکارډینګ بیم شوی دی خو لا راوتې نه راوتی نه دی کېدی شي راوځي دي یو سنیک پیک ګوز دی پروګرام کې ور نه کې لګ خپل طرف نه یو ورکوټیشن دی ټیزر سر خپل ټپې هغه په اخر کې مو وس داسې څه کیسریان سو کې ځکه ستانه بغیر خو ته استاد یې کنه بالکل نو څه ته زمزمه کی کنه بالکل زمزمه بیا ورسته به وکی اول یو څو پښتنه ورنډو او کال هم لرو بریک زتا ګرانو کتن کې ورکوټ شان دمې ته ځو چر تم مزه واپس راځو جی ملګرو یو ځل بیا هر کلی ویما تاسو ګوره پروګرام میډل ایسټ لاونج غوره د خیبر میډل ایسټ ټلویزیون دبي سټوډیو نه ژوندې خبرونه روانه ده لایو پروګرام دی دبئی په ټایم شپږنی مې بجې شروع شوی دی دبئی په ټایم اته بجې انشاءالله پروګرام به ختمیږي پاکستان ټایم چې ونی مې نه د نهه بجو پورې او نن زموږ سره میلمانه ناست ده هغه به هغه سره طرف ته تلو نه مخکې به لږ دا کومنټس بالکل زه ورکې یو ځل بیا ویم کتونکو خیبر میډل ایسټ ټلویزیون باندې تاسو دا پروګرام ګورئ خو په دې وخت باندې دا لایو د ای وی ټی خیبر د فیسبوک پیج چې دی په هغې هم لایو روان دی تاسو چې کوم ملګری موږ ته کمنټس کوي انمول به د هغې جواب درکوي زه اوس ووایه څنګه چې زاهد زموږ د پروګرام تعریف وکړو ډېره ډېره مننه زاهد او هغې نه بعد خالد رضا وایي سر ماشاءالله خیبر ټي وي هیز ویری ګوډ پروګرامز Whenever I hear the news, I feel very happy because I'm also a Pashtun and this is a challenge of Pashtun and it is a trend. Wow. Thank you so much, Khalid Raza. It's a very honor for us that you like our programs and our shows. Thank you so much. You can call us if you want in our live program. Haris Khan bhai, assalamu alaikum. Stasu program der khasta de. Der manana Haris Khan. Der manana ji sir. Ha. نو ملګرو تاسو موږ ته پروګرام خیبر میډل ایسټ په شیشه ګورئ فیسبوک باندې به روان دی که څوک کمنټس کوي څوک څه میسج ورکوي نو هغه انمول هغه ګوري او تاسو به فوري طور جواب درکوي زموږ سره ناسته د خوشبو اقبال یو ډېره ښه سندرغاړې ده د سوات سره تعلق ساتي
او دی دغه مخ کې ما سفر ماش کړو سندره او نو لک سوه کنه زمو لیدون کو هم ور سره خون وخت ا کال دی یو کال دی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام تبرت ته څنګه ښای خیر دی جی ټیک ټاک سوګو زائر د کراچۍ نه جی زائر په خیر علی په خیر علی د کراچۍ نه زائر خیر ټیک ټاک ډیر مننه الله دې راته ژوند له اخر چې په خیر مولي دې مخامخ ډیر وخت نه پښې ډیر مننه ډیر د جمعې پر اساس وځي ما خو د جمعې پر اساس به تاسو پروګرام نه کتلې دا وې جمعې پر اساس ما کړل دې کتلې زه سره نمبر یو وخت ان مول وتا په ملمانو مې دا ما شاء الله د ګلانه به پروګرام نو پروګرام نه کتلې د جمعې پر اساس نه وخت راځم د جمعې پر اساس باندې د پاکستان په ټایم 9:00 بجې دا شروع کیږي د 9 بجو پورې او نن زمون سره خوشبو اقبال چې دا سندرغاړي دا د سواد سره تعلق ساتي دا د ناشته دا او د دې سره سره قیصریان خو ته پیژنې خو په نورو پروګرامونو کې مې دا قیصریان ډېر خص او ملمنې ته زمون سلام او دا بالکل رښتیا ده چې هغه وایي چې وې هغه سواد په کتاب را غنه وې دروغ مو نه د سترګې غټي دی او نه د رنگ دي نو دا ماشاءالله سترګې غټي او رنگ داري چې دا سواد دا ډېر واګه زمونږه او زمونږ به ټول دا سلام او دغه مرخصو او دغه بایجان مرخصو او بالکل قیصریان بالکل بالکل ډیر مننه ضرورت سلامات اوسه او بس دې دې تما یو ټاپی کړی وي د سردار علی ټاکارو بالکل بالکل ها ها نو ظاهر کو کو سه وک نو خبر نه زا اوس به یو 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 ټاپی او رستا سنا بس یو بار تا وکم د سردار علی ټاکارو ولنه یو یو را تو دړمي د شګو شین کمر دې وای د دلتان سي لبي ورو ورو نړوي نه وي يې کور دي ني دي کو تا دل ري کدي هاي هاي وې دي وال دي فريو د چي ملي شي دي د لونا ډېر ډېر لستا دن لستا دل ري لري وي لری لری خلق راغل زم دیدن ته ساز لری لری زم یا دی گستا وڑی وڑی خبری قربان کوثر یو دلری لری بختالو تاسو ټول ته سلام پکې ورانم شو ماری را بخنه غواړم نه نه ډیر خدوی ترس دی بالکل د سرداری ټکر پشان دی ډیر مننه ډیر مننه ډیر مننه السلام علیکم اوکے زاهر بھائی اوکے زاهر بھائی خا جی د جنینا د ملمنې نو تاسو په دا کړیا وکنه جی سر چې جنینا ویم داو خان دي چې ملمنو ویم داو خان دي چې سواته ویم داو خان دي دوی ته مو څو وایو ها یو زمزمې په ورنا یار زمزمې تاسو دواړو کې کنه او کنه مایک واخلا دا سره مایک را واخلا مایک دا ته چرته پروت دی او ته په کوم څه ګورې نه بیا به د سندر نه باندې اوه ما استغفر الله وسه دی وایو لامزانی دے انتظارو کا لامزانی دے انتظارو کا مر گیا مراز لگوارو کا مر گیا مراز لگوارو کا لامزانی دے انتظارو کا لامزوانی دے انتظارو کا لامی دے جون سپرلیلی دلی ندی لامی دے جون سپرلیلی دلی ندی لامی پڑکا خلخن دلی ندی دنا قرار دش پوشمارو کا دنا قرار دش پوشمارو کا مر گیا مراز لگوارو کا مر گیا مراز لگوارو کا لامزوانی دے انتظارو کا لامزوانی دے انتظارو کا
ډیر زبردست ډیر زبردست ډیر زبردست او ډیر ښه سندره او مطلب زمزمه وکړه او دا زمونږ سره د ټی 10 د روان دی ابو ظبي کې د یوشتم د دې میاشتې د یوشتم تا ته په پته وای چې یوشتم څه ته وایي نه نو 21 نومبر نه د 2 دسمبر پورې ابو ظبي کې دی او که ستاسو خبر از میچ ګټلې ده کنه ځکه خوده خوشاله خوشاله دي بالکل ما ولې بایلو خو ولا زه کور ته تلم زمنګ کور خوا کېلته دغه د روټو بټای ده افغانان ځانته لګولیو ما ته غټي نه نه با خو هغه وګټو وی یو صرف یو اوټ ته 35 سکور ده ما نه خدای به خیر کی بېشکه چې زلال ورسته وخت بیا شي به ګړ ولا دا سیدا چې دا د کوم نوې ځوانان چې د انډر 19 ناراضي سر دوی همیشه چې مونږ او تاسو وای چې ځوانان ته وخت ورکونو هغه لپاره موږ سره یو کال دي سر کال واخلو یاره دا کال ته ولې بالکل هلو السلام علیکم وعلیکم السلام خو نه او د کوم ځای نه جنوبي وزیرستان څوک بالکل د جنوبي وزیرستان او تاسو خپل نوم هلو خاسته نوم دې څه ده خاسته نوم تاسو فرید فرید جی فرید بھائی څه خبره وکړې پروګرام دې خوښته هلو استا غا خورازی مونږ ته زمون غا راځي کنه بالکل دا اصل کې واتس اپ کال فرید بھائی استا سوچم کې دا سیګنل سو ایشو دا او مطلب دا دی چې کال ډراپ شو جی پاکستان لګ د سیګنل دا غي تاسو سره میسجونه شته دي بالکل سر جاوید اسکر میسج کړي خوشبو اقبال تاسو او ایوی ٹی خیبر ټیم ته ډېر ډېر سلامونه او احترامات وعلیکم السلام وعلیکم السلام ډیر ډیر بالکل ملګر امدا غسه خپل خپل کومنتونه کوي ان شاء الله مونږ هم تاسو نوم اخلو او تاسو کومنتونه امدا اوس لایو مونږ غورو زمونږ ان مولجان هم تاسو کومنتونه تاسو ته بیرته دا کی چې ټول خلک هم امدا اوس ګوري نو زموږ سره خبرونه کې پاتې شي څنګه سره بالکل بریک والا خاصر او بغه ملګر چرته ما زموږ سره پاتې شي زموږ په فیسبوک صفحه کې او خیبر میډل سره لن شانتي دمل روبرت راګرزو تاسو هم چرته مزه ویلکم بیک ٹو میڈل ایسٹ لاؤنسر څنګه چې بریک ٹائم کې ما تاسو ماته ولې کامنٹس ریڈ کړو ماشاءالله ماشاءالله دومره ډیر مطلب 71 ویورز ناس دی هغه سو کامنٹس هم کوي لګیا دی او ډیر مطلب خلکا مطلب وای چې اسپیشل سلام فرام بنو مینز بنو گل سٹی شو از ویری نائس آل ہوسٹ آر ویری بیوٹیفل تھینک یو سو مچ خان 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 ہاں جی خان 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 ډیر ډیر مننه بنو ډیر خسته زاید ته بنو مازیګرم ډیر مشهور دی بنو پلاوم دې مشهور دی یو کال زمو سره هلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بنیلی سے سلامونه په خیر رنگین ترینا په خیر را لې سرنګي خی جوړې برابر ټیک ټاک بالکل خیر و خیر د استاد واګانې دی بس بنیری سے مو ځا چې ملکی وسی ګو کنا لعمد ما کی جی تور تیار ده جی څنګه بلوډ شیډینګ دی مطلب تور تیار د بجلی نستا جی پوه بجلی نشته مطلب تا چې پروگرام کو ته پای وخت کې بجلی و وسلاړه له کال خو دې ملاو شو مونږ ناست یو خبره و را دي مونږ تاسو سره زړونه غله کوي وي چې هغه چې ستر جړم دی هغه په زړه پستر ګوویني کنه جی یاره زنده باد رنگین ترین ته د زړه پستر ګو باندې پروگرام ګوري پاکستان حکومت ته د بجلی بند کړل زړه په سترګو پروګرام ګورم ځکه ماته پته ده انمول جان ناسته ده سلامونه ورته وایم جی وعلیکم السلام تاسو پر ناز دی سلامونه ورته وایم بیا که شاید ته دا غشپې کې میلمانه راوړې دي که میلمانه یې عمر سلامونه وایو جی خوشبو اقبال ده خوشبو اقبال ده سندرغاړې ده د سواتو بس ما له طرفه ورته شپېشلو ګېډۍ ګېډۍ سلامونه ووایه جی چې رنګین ترین در سلامونه وعلیکم السلام اغیم ده ته وعلیکم السلام ووي بس ان مولجان غو پروگرام را نن څو یو دي دا مخ ته کړی و دي کنه ځکه بیا هغه شپې کې نتور نو نو ماشاءالله خپل پروگرام یې کړی وی وان پروگرام دمر مزه یې کړی د ما څومره خیبر څومره پروگرامونه کتلې دي خود د کشتي والا پروگرام چیر ته کتلې نه و دي دا دا ابر څه کوم ان مول کړی و ا واکا دي هغه لپټاپ نور سره و دي موبایل هم و دي درې دا اوس دی جنې زما سره مقابله شروع کړې ده زما د پروګرام سره
باید تا خو ګډ پاکستان کې تا خو ماشاءالله دنیا هم نو سیرت دې لای ان مول چې ان مول څه تا لا غوړې دې کړې و دې دا به منی نه نه پروګرام ډېر ښه کړو ماشاءالله او هغه موږ په سوچو کې چې لګ دې پروګرام فارمیټ چینج کو او او وی کریډټ ګوز ټو کایوان حامد راجا زمنګا کایوان صاحب راغلی او داغه راتلو سره پوخا پټ پر ریډیو باندې یو کمرشل چلے دو نو هغه کې بيدا وی وی از مری راغنه از مری او خوشحالی رو هغه لګ دا بدلون چراغ نو هغه کایوان حامد راجا صاحب راغلی او هغه د انمول پروګرام لګ فارمیټ چینج کو د مسعود خان پروګرام نو تاسو خو خړه او دا زمون د پاره خوشحالي خبره چې هغه لګ ډیر چینجینګ وغه تاسو خو خړه چینجز خای سر لایف کې کنه ولې چې ټول سوشل میډیا زمانہ د کال راک شو او د جنې چې دا کړه بالکل چپ ناست ده دا ولې نه مناسته هغه سبب چې سندره وې نو خو به بالکل ولې نه سندره خوراته وې کنه بالکل ولې منې ما پکړه خو دې نه ده کنه نه نه کوم سندره راته وسوای خمار راوړه نشي راوړه بنگ راوړه لالیا خمار راوړه نشي راوړه بنگ راوړه نو دې سره پوش ګول بیل ګول دې بشرو کې نور درزار زما بشرو زبا درزار د مایک راواله تستا ماستر چې استاد هغه مر دې ته بر دې کرا نو مینوالو پروگرام دا وخت کې خیبر میډل ایسټ ټلویزیون پر سکرین باندې تاسو دا پروگرام ګوره لایو روان دی او دې وخت کې دا پروگرام د ای وی ټی خیبر د فیسبوک په پیج باندې هم لایو روان دی خوشبو اقبال یو خسته سندره وړاندې کوي نو بس انمولم د دې ملګری د عام د خونوالې زو که په د خونوالو نو راځي چې وای ګورو ಬಂಗ್ರೌಡ ಲಾಲಿಯಾ ಈ ಪಡ್ಕಲಿ ತಬ್ಯಾದ ಮೀನಿ ರಂಗ
بیا هر کله ویما پروگرام تاسو ګورئ میډل ایست لاونج د خیبر میډل ایست ټلویزیون دوبه استودیو نه لایو پروگرام روان دی زو انمول کیسریان مونږ هم ناستو او د سواد د سیمې یو خاصتہ هنرمندا چې غږیم خاصتہ دی سیرم خاصتہ دی او ټول سواد په اواز ډیر ښه دی کوم غانه ویل اس ډیر مزدار ډیر خاصتہ لکه استاد پاره دی دوړ د پاره تاسو سره میوزیکم خدا کو زنده‌باد زنده‌باد کنه او هغه وخت کې لګ دا انمول د سی خوب جټکا ور کوله بیا را وی خصوله کړه نو څه کمنټس ته یو سید نبی عجز ناشته دی هغه سید نبی عجز هم سلام کړه سلام کړه بیا هغه صدام ول چې مونږ هم شریک کې پروگرام کې تاسو شریک وای اولموست تاسو ګوري لګیا وای کومنټ کوي هغه پریا سعودي عربه کې دینو او ته عجزي او زړه دی غنی دی دته زویم کنه سید نبی عجز تا ډیر ښه شاعر دی او هغه یو سندره ډیره مشهور شوې دا غا واوري او زمانہ د یو ډیره ښه سندره ډیره مشهور ده واوري ور د نغری غاړې تر راځه کدا صدا او برخه نری واوري کی نری واوري کی د نغری غاړې سید نبی عجز دا سید نبی عجز دا وکریاس کې ناشته جی جی د دین علاوه احمد الله زاهد ناشته پیر علی محمد صاحب ناشته حضرت محمد سلامونه احترامات کړی دی سواد کلام کلام نه د کلام نه تاسو ته سلام کړی کیسریان ته کړی ماته انمول ته د کلام نه حضرت حضرت نبی حضرت نبی حضرت نبی د کلام نه او یو کال د ګورو جی سوکته هلو السلام علیکم لارا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سو خبر کو جی زمرد دل زو وسیم خبر کو مجید بونیر تے بونیر نہ وسیم او جی او وسیم سرنگ یہ خیر ٹک ٹاک الحمدللہ جی لارا تو خیر برابر ہے خیر دے بونیر کے کم کلے دے سلار زو مجید جوڑ کلی او سنگا لے خیر ٹک ٹاک او الحمدللہ جی تو خیر کنا او خیر دے پروگرام خو خیبر میں ڈریس پاندیم لائیو روان دے او منگا په فیسبوک باندې هم لایو ورکړې دي جی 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 بالکل بالکل زه ګورم مناسب نن می چټي و از هم په خپل دوبه کې آ وسیم سرنګ و می پیژندې خای کنه ټیک ټاک او خیر به جی نو بس تاسو توګه ما انمول ته میسج هم کړو خو شاید چې ته میسجونه ډیری نو زما میسج ونه کتو مشه وی به ولې چې دې کوم غره دا د بونیریانو میسج بل لازم وای فرق سر دا به مشه وی دوباره به چک کوم وسیم بابا وای اوس ګوري ها نه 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 لازم به وای او که چرته کې رفیق پختون چرته دی ولی دون زما ته سلام وایه فضل کریم ته سلام وایه او سرپراز خان که چرته جوړ په چوک کې میلاو شو د بامپوخې گنا بالکل جی ټول پیژنم جی او دې ټول ته یو زما ملګری په ګاډ کله کې وو زاهر رحمان او جی بالکل نو دا د فضل کریم او رفیق او زاهر رحمان او سرپراز خان دا زما غه مونږ ته سوې د سنې د اوربل یاران کنا جی بالکل بالکل جی اکه چرته ملاو سلامونه توای نو وسیم سا ک فرمایشی دا خوشبو اقبال زمو سنا سره د سواد تا ډیر ښه سندرغاړي دا بس لالا زمو ته سلامونه او بس ما چې تاسو سره د سیمه کانټیکټ وشي بس دا مې ارمان او بس نو سره زبس په پدیم ډیر خوشاله شو چې تاسو د بونیر نکالو مکو پروگرام کې تاسو شرکت وکړو او ان شاء الله اوس په دا وګورین مول نو تاسو دا ذکر بم کې د نورو ټولو ملګرو کم کم ځنه چرغه ټول د مونږ لپاره قابلیت ټول ذکر بکې ډیره مننه تاسو د ټلیفون کال ډیره ډیره مننه وسه سلام علیکم وعلیکم السلام نو خلک ډیر ګوري جی سر دلته ناستي فیسبوک لایو باندې 72 خلک ناستي هغه سمونګه ګوري لګی دی 74 شو سر ها هر منټ زیاتی کی لګی دی مطلب خلک لایو ګوري لګی دی ها ها جی سر تا او ګره خان دی لګی دی سر څوک لا نمبر نه وي خلا ګوري نو ګوري ټوکې وی هغه کدا ویوس خای په زرګونو چې کم روان دي کنه 10000 هغه د کیس مطلب دی او کنه بیا دا خدا وای چې دا 76 کمنټونه راغلي دي سره ها کمنټونه کمنټس دي ګوډ بالکل بالکل سر افغانستان ور ډیر خیر خلک ته او یو کال هالو هالو وعلیکم وعلیکم السلام جی سو خبر کوي دا کوم ځای نه وعلیکم السلام عثمان د سواد د کم کلی نه کال کوي جی پېښور نه ها پېښور نه جی او سو خبر کوي نوم څه دې تاسو جی جی چرتي وی عثمان شات السلام تاسو شاته د ټي وي اواز بند کړئ د ټي وي اواز بند کړئ تاسو لکه د کمرې نه بهر شئ نو تاسو زمنګ تاسو خبرې بلک صفه شي اواز وو صحیح شو
واو بالکل صحیح جو جی سر جان مولا سلامونه مې ما وعليكم السلام څنګه تاسو جی او ریبل سر جی ته سلام مې ما وعليكم السلام دي ډیر مننه او دے خوشبو تم سلام کا کنا خوشبو اقبال تھا جی خوشبو اقبال تم سلام میں او زے کبیا برا تے سندری نے وئی چار کو دا ماتے سلام نو کو خفکی جی آواز پہ آواز پہ لے زبردست ہے نو بس منگو زکہ دا کو کنا بسکٹ پراتو ما دا مخ رز کے پاخیر کے بٹپے وئی چھ بیا دا نو چھ مرے میں خراب دا جی او خبر ٹی وی لائف گورو بس روزانہ ار یو پروگرام ګورو نن ستاسو کول راځي بالکل آغاز اکثر زګور ما د انمول په پروگرام کې مرازي د مسعود پروگرام کې مرازي زمنګ دې کې مرازي نو ډېر مننه چې تاسو زمنګ چینل ګورئ دوه مینه ور سره کوي ډېر مننه جی ډېر مننه ستاسو د ټلیفون کول ډېر مننه انمول کې ستاسو د وسه یو سو میسجونه کوي هغه لږ ذکر وکړو خو وي سرواله ناولې چینل تا کلیم الله میسج کړی دی سلام کلیم د سوابای نټول مسافر ته سلام سټولو ته سلام وعلیکم السلام کلیم تاسو ډیر ډیر مننه جی شفیق دل سے چمکانی هغه سم سلام کړی دی شفیق جی شفیق سوکنو والا جی هغه سم د وړې شپلا جی هغه سم سلام کړی دی تاسو ته کړی سر سپیشلی وی سلام سر جی وعلیکم السلام اور حارث عمر خان چې دی هغه سوده پروگرام تعریف کړی دی ډیر مننه حارث عمر خان ډیر مننه یو کال دی بل انتظار کیږي هلو هلو جی ستاسو کال ملا شو څه خبرې کوي بلوچستان مسافر نه رحیم خان خبرې کوم نه صاحب بدخیل نه رحیم خان او بلوچستان مسافر نه رحیم خبرې کوم نه صاحب تاسو سلامونه یم او داګل مرګور ته سلامونه وایم مستک یو کاکړی سندر توي اوسو مول بډې خوشاله سو تا ښه ډېر دې په در ته ناش زیرا ګورو کاکړې کا د غي کنه بالکل دیکه دیکه سریان ته زکه دا خو سینیر دی نو دته به کاکړې یادې او خوشبو ته کاکړې سندر نه یاد کنه نه نه ازه که سریان به ته و ان شاء الله تاسو ټول ملګری چې ناشتي ټول ته منګه سلام وړاندې کوو ډېر ډېر مننه تاسو چې زموږ پروگرام ګورئ ډېر مهرباني منر صاحب تاسو موږ ته سپیشل د کوټي دعوت درکو مستخیر ته سپیشل دعوت او تاسو دا کم ځای وي موږ ته کم ځای نه کال کړي بلوچستان مستخیر نه خبرې کو بلوچستان مستخیر اوکے بلوچستان مستخیر نه بالکل بالکل صحیح دا زبر اعظم زکه چې په پښین کې مې ملګری دی جی نو هغه خلا د بر اعظم کنه نو استاد ربم ملاقات کوو که خیری بس الله درا ولا مو پتا ډیر خوشاله هر کله په مو وتا ته وایو با ډیر مننه بتا سو زمنګا رونه تاسو موږ سره مینه کوي تاسو په خپل بلوچستان خلک ډیر درانه پښتانه خلک ته نو ان شاء الله رازم به خیر او ملاقات پکیږي ها آی ګیس سر کال ډراپ شو او ډیر مننه ډیر مننه بل کال دی ته واخلا هلو السلام علیکم هلو ہلو السلام علیکم ہلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام جی سوک دی موږ سره د کم زینا دا سوک انو په خبر نه دا وړی شی پلار اوس تم نو واغست سر ډیر میرا پانی سر جی څنګه چلے خې ټیک ټاک منګ یاد کړي اوس منګ یاد کړي او مطلب دا دی چې دای ته ماوس یو خبره کوله خاص نه مې بیا به خوشبو چې مالم پکار دی انمول بوم مای چې شفیق ورځ ما ته ویډیو خوله دا یو بازار ته تلې مونپلیو پکې هغه پوخابه په دکانونو کې هغه سو پولې اسپینس خوګي پولې ابا دا خو دا ډیر زړه یادونه را ته تازه کړیو نه نه هو تاریخ دی او پتاسي پتاسي را یاد شو ته پتاسي به وته پیکا پولې به مې پکې تاسو په منګور کې پتاسي جره پتاسي را ته دا خوله دا بزو پکې لیکي دکان مونږ به ته اټای وی پای وخت کې کنا د پاټای کې بدل مې لاوي دل بالکل خیال دی د دکاندار نه به سودا کنا چونګ به اندر کولا ټولې مونږه پوښي وي او بالکل دا به پکې کنا بوخه ډیر خپل وخه کنه شفیق بای دا و دې ان مول ته سپات را خوشبو ته سپات دا یا کست سپات را بوخه جی بتا سبزی واغسته په دکان کې وی دانیال پسیا سره راکا اوس څو ورکې چرته څه څه نه ورکې
زو دا خوشبو دی لاړ شي د سوکنو بازار ته وته چې داړیال پسې سي راکا او وته شي تلې ورای کې کا زه کال ورا. هلو السلام علیکم. څنګه څنګه دې تاسو خیر خیر به الحمدلله تاسو څنګه الحمدلله خیر خیر دې تاسو خیر سو خبرې کوي جی زه جان جی د اپر دیر په پلال په پردیس یو په جرمنی کې استاد پروګرام ګورو ډیر فندونه چنالو خدا وخت جرمنی کې تاسو جرمنی کوم خار کې جرمنی په فرانکفورت کې اوکے ډیر ها ډیر ها نو دا غلط تاسو زمنګ دا پروګرام چې دی دا په دې دا لایو سټریمینګ چې دی موبایل اپ باندې ګورای کنه جادو باکس باندې موبایل باندې ګورو بس موبایل دا سوتې په موبایل باندې ګورو په فیسبوک باندې او او بل بالکل دا ډیر ښه خبره ده چې زما سره تاسو را بيته وکړه او ډیر خو چې مو بس پروګرام کې ته ما چې دوه خبرې شو کوم او بس ډیر ښه پروګرام دی موږ ګورو جی جی نہ ډیر خوشاله شو ډیر خوشاله شو استاسو خو د لوور ډیر دې کدا پر ډیر دې کسوات ته کبونیر دې دا ټول خو یو خلک ته ډیر او ډیر خلک ډیر خواږه خلک ته تاسو هم خواږه بس زلز نار نه تیم نه نیسم بس خالص سلام دعا مې کولا او بس پروگرام ګورو وایتا او غوندو ته ما ترم نه تاسو کار کوم دنه غوندو ته سلامونه ما او تاسو خو چې به زم پکار کیما ډیر مننه ډیر مننه بس بریالي اوسې وعلیکم السلام الله دې بخپل مسافر کې خوشاله لره نو جرمني کې دې ګوري دا ته بریک غستې چې د پروګرام په دې کیمرا کې بریک دا بریک والا مونږ ته لګ ټایمر کې یو زمو سره اوسې جی ملګرو یو ځل بیا هر کله ما میډل ایست لاونج تاسو ګوره میډل ایست لاونج پروګرام د خیبر میډل ایست ټلویزیون دبي سټوډیو نه لایو پروگرام روان دے دا وقت تاسو خیبر میڈل ایسٹ ٹیلی ویژن باندھے ہم گو رہے او اے وی ٹی خیبر فیس بک پیج باندھے ہم دا پروگرام تاسو گو رہے او زما خیال دے دا خیبر میڈل ایسٹ پیج باندھے ہم جی سر کامنٹس را روان دی ساجد خان وے سلام سر جی تاسو دا پارے دے وے ساجد جی ہم دا نو شیرنا پروگرام خستے دے وعلیکم السلام ساجد خان دا نو خارنا ډیر ډیر مننه ستاسو د مینې د خلوصو او دا پروگرام کا تو ډیر ډیر مننه سر یو بل میسج دے کلیم الله هغه سوئی چې زما لور فضا پروگرام ګور یا خپل مامو بلال ته سلام وای نو د فضا د طرف نه دا غي مامو بلال ته سلام بلال ته ډیر ډیر سلامونه او د فضا وړې ماشومی دا سلام هم لاره زمنګ د ټولو د طرف نه بلال ته سلام لاره وعلیکم السلام او لکسات باو د خاصه سندره وړاندې صحیح دی جی بلی افانه شي ګره ها یو کال والا هلو السلام علیکم وعلیکم السلام اجی سوق دی مونږ سره دا کم زینا جی د جنوبی وزیرستان نه رحم الله خان دا आवाज لکسلو دے سمی اللہ دے جنت تبوزا سر دے نیاز ہلو وعلیکم السلام آواز صحیح شو آواز دلک صحیح شو جی جی سوک دی مونږ سره دا کم زینا جی دا جنوبی وزیرستان نه رحمه اوکے جنوبی وزیرستان ها او سو خبره کوي جی جنوبی وزیرستان نه جنوبی وزیرستان الله خبره کوم ډیر خيستا زید ډیر خيستا ډیر کولی علاقه د درنو پښتنو سیمه ده ماشاءالله او ډیر خوشاله شو چې تاسو موږ ته کال وکړو خبره رحمن الله جی د ها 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 نو پروگرام مو خوښ شو ماشاءالله خو روان دی او زه ان شاء الله تاسو ته یو بل سندره بم دا خوشبو اقبال بوان دی کی تاسو هغه بم تاسو خوښ شي ډیر مننه ډیر مننه تاسو او د څل دي چې یو سندره بل هم دا کولې شو غنا جی بالکل ولنه اخر کې به بیا ټپی وای صحیح دی جو تا دا الگ دواړه بوای دا الگ او جنې به موږ په اخر کې ورته پیو ٹھیک تا بالکل کا او اوس سندره دا کو ٹھیک تا نا ستا سن لګي دا ډیر ځلې مو دې چې پسلو نه جوړ کړ بالکل ریډي دې سونګ ریډي دې ها نو ویلا نا سوچ ریډي دې ریډي
تمشته تمشته دیگه نه څنګه وایي او کنه دا خو بریک هسته درلګي ها و دې جنې سره سګب شپ ته ولګو کنه ته سندري وي خبرې نه کوي مطلب سنگنګ نه علاوه نور څه هوبي مطلب څه د شوق څه سره د شوق د کوکینګ شو میک اپ شو څه فری ټایم کې څه کوي بس زما خو کوکینګ سره ډیر زیات شوق دی څه خسته په خوله شي او خالي لاستینګ راغلی بیا ته نن او دا سواده خو نه راغلی سواده خو نه راغلی شارجي نه رااله شارجي او کرا څه څه خسته په خوله شي لایک سپیشل یو یې کنه څنګه زه رسملای خسته په خول جوړول شم څه څه خسته جوړول شي زه خو بریانی خسته په خول شم شاباش او زما فیورټ بریانی بریانی بالکل دا خپل مين دي چالش دا کړي کنه او بالکل چې چرته دا سر دا چې بیا ورشو راشي چې کرنا لګوي او زرا بشو را بشو او خو اخو د دې امي ته سره نو بیا لکسنګ چې ستا ماما یې کنه ته بیا کار فکول شي د سیدا بالکل او یوازې نه شي نه مې صغرا سره ولاړې هغه او کړه سر مطلب دا ویل غوړ چې مول باندې شي مې کنه زړې مې د جنې ته و کستا منی یو سندر ته بل روان دي کستا ملګری ده کنه خو خلې دا دا مایک راواله او ستا اجازه ته کنه بالکل سر خوسته سندر د سیمې زو کو سره وګاو کنه بالکل چې دا انمول ونه ترتی خدل ته په کورسه کې ټوپونه و نو مینوالو خوشبو اقبال اعظم سر ناصر ډیره خاص سندرغاړي ده د سواد سره تعلق ساتي نو یو بل سندر تاسو ته وړاندې کوم راځي چې په شرګه دي خوان واخلو ز سره لګه مسله را لاله هغه پورې به مونږ سره دا رحم میسجونه تاسو وړاندې ما میوزیک لګه په شو ما چې تا ما مله دا غو خلنګ کې تاله مدلو دې چرته ودو ز سوچ کې تلل هغه دې نه مانند دا شپږ بسکټ درې په سیکس را ورکړو بالکل چې دې ستا سره لګه مزیدار میوزیک وغږی نو زکه ما دا میوزیک مې څنګه دا امدا زه خیر تاسو کومنتونه وایئ سر رحمت گل خټک سلامونه د جرمنی نه قبول کړي وعلیکم السلام رحمت گل خټک خټک صاحب ډیر مننه چې د جرمنی نه د مسافرینو د ډیر لری نه تاسو موږ ته سلامونه وکړو خیبر میډل ایسټ ټلوی ژن ګورئ تاسو مسافری به ان شاء الله اسانی کیږي ان شاء الله او سر یو میسج اوس ما د پاره دی خلیل الله خان ما ته ویلي د بونیر یما پروگرام ډیر خوله دی ان مول تاسو ته سلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام نو خلیل الله بونیر ته باندې انوایټ کړی مو کنه سمره خوشاله یم چې درته همیشه سلام کوو هغه ته بونیر نو سلام راغلی کابل لره دی راغلی خو شکو والا سر په سلام باندې مونږ ورته عاش راوړو ته ته په دوه لاره نه خوشاله یی والا څوک هغه چا د بونیر نو د بونیر کلیم الله دا دی ورو کلیم الله د بونیر نو خلیل خلیل الله خلیل الله خلیل الله د بونیرنا دی جنا نو خبر داد چې یو خدای تاسو چې تزه بریانی په خوله شي بالکل د دین علاوه نور سکه سداس سپورتس او ایکسرسایز او کتابونه کتل او فیسبوک کتل او سوشل میډیا کتل خبر مډلس خو ته ګوري بالکل او دی ها نور څه دی خو اخی بس نور خو سنه کوم چې اکثر سی یاد سی اسناست یې فریم نو اکثر ډرامي ډېر زیاتې ګورم ډرامي ګورم بالکل او انمول ډرامه خو نه کتلې کنه انمول فلم به کته نو په ډرامه کې دې ټوپې په سرکړی وسکټه چولې او بریتو نه لګولې ځان یې الګ جوړې تا نه کتلې ا بل نه کتلې هغه بیا ته لازم وګوره بس بالکل او دغه چې دې داستا د خپلوان چې دې عظما دا ګلالې دا کنه بل سوپا کلسوم نه لري ها کلسوم دا ایو کلسوم راغلی و دارا نه یې راغلی کلسوم راغلی سرمانه مرمانه میرا هغه نیم تاسو دا ودر کړو بالکل سرمانه میرا نو دا وسر دي خطا لوکته کنه ملګری بالکل جی بالکل خو ملګری د زما دا ک کولالای دا ک کلسوم دا بس ټول دي زره ټول سر یو شان یم ټول سر یو شان ته ټول کې کشر ہے کنه ټول کې ز کشر ہے بالکل پته مله کې سر ټول کې کشر ہے دا ماشو دی بالکل او دا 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 د عظما یو ورور د سه موټا شانه لګته او جی بالکل بلا ما ما یو ورځ عظما و چې دا غنه و دو غاخونه ته چرته خړلې دي منګه کا او دا دغه خونه نشتی دغه غاخونه نشته کنه چې داولې اې دا چې کله واده بیا به وته لګیو ها چې واده بیا به وته لګی کنه بالکل نو خو وی کې ده کنه وو کال کې غاخونه وزي کنه دا خاص روټي ډیره خوري عظما بریانی زیاته خوري ده کنه او
هغه پوجا باندې مطلب دا چې غټ شوی دی اه ما نو تاسو برابر مزیدار بریک والا د جنې صحیح بریک نه لې ښه د کیمرا کې بریک والا دی کې ټی ته بنګل دی کیمرا کې سم سره اوسې مل لک ټایم را کایم دوباره راځو جی ملګرو یو ځل بیا هر کله وې ما پروگرام تاسو ګورای میډل ایست لاونج د خیبر میډل ایست ټلویزیون دوبه استودیو نه پروگرام دا وخت کې زبا د وې مچی اتصالات ای لایف باندې هم روان دي یو هو د ایویټی خیبر په فیسبوک پیج باندې روان دي او دا وخت کې س 18000 کسان چې دي هغه ګوریم بالکل 18000 کسان ګوریم ته دې سره سره ایویټی خیبر په پیج روان دي د خیبر میډل ایست په فیسبوک پیج باندې روان دي په خیبر میډل ایست په سکرین تاسو لایو ګورې اتصالات د کوم خلکو په کور کې چې د ای لایف کنیکشن اتصالات نو پوره یو ای کې تاسو اتصالات باندې هم ای لایف باندې هم زمنګ چینل کې تر شي تاسو کور کې ای لایف کنیکشن دی هغه د ریموټ هم سبسکرایب کول شي یا تاسو 1-1 اتصالات ته کال وکړئ خیبر پیک چې دغه په نوم باندې زمنګ د سلور وړ چینل یو پیک ته هغه خیبر پیک په نوم پوره میاشتې صرف تاسو نه 15 درهم د سلور وړ چینل او اخلي نو هغه په 952 953 954 باندې او په 52 باندې خیبر دغه د خیبر نیوز دی په 53 باندې ایبیټی خیبر دی او 54 باندې 954 باندې خیبر میډل ایست ټلویزیون نو دا په ای لایف باندې هم اویلیبل دی کده چا کور کې د ای لایف کنیکشن تاسو پای باندې کتل شي زموږ سر ناسته د خوشبو اقبال او سندره به اخر کې وړاندې کوو وسړی دی اخر کې بټه پی کوي کنه اخره او د زویم چې دا سندره روان دی که خفه نشي او چې خو دا باندې مونږ اوس کوله بسکټ ته نه خوري او داله کیس ماشين دې چکا بالکل سره او راځي راځي کتون کو چې سندره دا خوشبو اقبال نه زبردست سندره دا وو
ډېر ښه ډېر ډېر زبردست ډېر زبردست ډېر خسته غنو مطلب یو وایب پکې کنه سر او د دې نه پته لګی چې د خوشبو اقبال اواز چې دی کنه دا دراتلون کې وخت د مستقبل لپاره ډېر بالکل بالکل بیا به تاسو ته نه نوې کوي ولې نه سر ولې نه زه خو به په زور زم تاسو ته تاسو مې تصویر وشته ها ټایم ختم دی او خود دې نه بټپی مو خاص مې او دواره نه الګو جنې تاسو رډي یې نه دواره پتی نو اوس په تاسو سره کوم اجازه پخرو بالکل سر او پروګرام کوم خلکو ټلیفون کال مې لاو شه دا غم ډیر مننه چا چې ملاو نشو کوشش دا غم ډیر مننه ډیر به کومنټس کړی بالکل سر چې څنګه جوابونه هوتا ورکړه ورکړه چې عام شوی نو معذرت نیکست ټایم ان شاء الله ولې ټولو به کیږي ولې نه بل پروګرام کې ان شاء الله بیا تاسو ټرای وکړه ټولو ډیر ډیر مننه او دغه شان به زموږ د خبرونه خیبر مدرس باندې ملاوي روانه او د دې سره سره ای بي ټي خیبر فیسبوک پیج او د خیبر مدرس فیسبوک پیج پاره دواړه باندې هم لایو چلیږي د مونور خبرونه هم چلیږي او تاسو پروګرامونو نه خوندونه تر لاسه کوي اوس پروګرام ختم دی ماته انمول ته قیصریان ته او خوشبو ته اجازه راکوي خو د خوشبو ټپې چې د دینه خون واخله مو ترا کې اجازه الله پامه الله پامه دلن سبا سبا مین دوک دانو پخل زما او پزړ بل دبل چا سر وینا زما ددن ددن ک پیار ګران وینو پسرو لمبو او پازغو ازو کی بنا زینا میارانا یارانا کلا کولانو حیران ولاڑوی او د خیرو خیرو تیری دما ازار وا کوا می مچانا نانو بل بدی خواشی او پیا بتا کتا زار وینا سر کمیو کمیو ما خام سر تور کونو بیا بدی مور پزیارتو زیارتو نگر زوینا کوئی دن میں ندا کنا دولی جاڑی نو منکر ہاسی او ملمانا ملمانا